إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد القرآن الكريم لفظي ترجمة بتوفيق الله سبحانه وتعالى منغ شروع کروا أو پدغ مبارك دوركي دا زمنغ دريم درس و نشست پروني درس کی منگ یو سل دولسم نمبر آیت ترسی دلو پا سورة البقارہ کی لن بداغین اباد شروع کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وقالت اليهود ليست النصارى على شيء او یهودیان چی ندی نصارا پا اس دین باندی وقالت النصارى ليست اليهود على شيء او نصارى جندي يهوديان پيس دين باندي وهم يتلون الكتاب او حال دا چدو الولي كتاب وديكو صلى الله سبحانه وتعالى رتن ذكر كي دي يهود و نصارى بخبل منز کی اختلاف دي او هر يو دبل دين او حق تبد گوري اللہ وی تاسو دوانو سر کتاب دے دوانو سر آسمانی وحی دا دوان دلی پا خپل زمانه کی پا حقو ندویل پا کار دا چی دیتو گوری چی اللہ سا قبلی او سن قبلی او دا دی پری دی چی پلانے پا حق ندے او صرف منگ پا حقیو کذالک قال الذین لا يعلمون مثل قولهم دغشان ویلو یا ویل باغ کسانو چی نپوی دل پشان دا وینا دا دوی درشان وینا آغ کسانو کول چی نبو پوی دو فاللہ یحکم بینهم یوم القیامت فیما کانو فیه اختلفون نو اللہ بفیسلو کی پمینز دا دوی کی پورز دا قیامت پا آغا سکی چی دوی پاغی کی اختلاف کو دا قیامت ورز آغا دا فیسلو ورز دا زکا غیت یوم الفصل هم ویلکی نو پا آغا ورز با اللہ سبحانه وتعالی لوی فیصلی کی دا آغا اختلافاتو دا ختمولو دا پارا او دا آغا اختلافاتو کی دا حق راک کرکولو دا پارا کم اختلافات چی پا دنیا کی دا مخلوقاتو پا منس کی دی ومن اظلم ممن منع مساجد اللہ ان یذکر فی حسمو او سوک دے لوی ظالم دا آغا چانا چی منکی جماعتون دا اللہ دا دین چی یاد کریشی پا دی کی نم دا اللہ و سعا فی خرابیها او کوشش کی پا خراب والی دا دغا جماعت کی یا دا دغا جماعتونو کی اس پا دیزی که اللہ سبحانه وتعالی دا یهود و نصاراو دا مشرکانو یو بل مرز بیانی چی دوی بخلق دا اللہ دا عبادت خانونا دا جماعتونو نمنکول لکا یهودو دا بیت المقدس نبخلق منکول مشرکانو با دا مسجد حرامنا و مککی دا غینا با خلق منا کول نو اللہ وی چی دا دوی نا لوی ظالم سوک دیزا چی او سڑے دا اللہ دا جماعت نا خلق منا کی چی پا دی جماعت کی دا اللہ نموانا غستیشی او کوشش کی دی جماعت پورانا ولو کی اولائک ما کان لهم ان یدخلوها الا خائفین دغا کسان ندی مناسب دویل چی داخل شی آغیتا مگر یریدون کی دی دا معنی دا چی اے مؤمنانو تاسو دا خلق ویروی دا علاقی تی ونسی چی کل تاسو دا علاقی دا کافرانو نفتح کی نو بیا که دا کافران جمعتونو ترازی نو پا یر سر برازی یا معنی دا دا چی اللہ با دی سی وخراوی دی چی دوی ببی دی جماعتونو ترازین و دیر پا یر سر برازی دوی طاقت بختم شی لهم فی الدنیا خزی دوی دا پار پا دنیا کی شرمندگی دا ولهم فی الاخرات عذاب عظیم او دوی دا پار پا آخرت کی لوی عذاب دے یو سرے دا اللہ دا جماعتونو نخلق بندی نو پا دنیا کی بے اللہ زلی لکی او پا آخرت کی بول لوی عذاب ورکی
ولله المشرق والمغرب او خاص الله لر مشرق او مغرب دي فاينما تولوا فثم وجه الله نو کم طرف ته چې مخونه اړوي نو ما غلته مخ د الله دی اوس دا آیت دې لپاره دی که چاته د جومات نه منه کړي نو د الله دنیا پراخه ده بل ځای کې د الله بندګي کوه مشرق هم د الله دی او مغرب هم د الله دی ګوره ده د دې قبلي دا خبر رور الله شروع کړه ځکه چې هلته اوس د قبلي مسله را روانه ده ا قبله به بدلیږي د بیت المقدس نه به کعبې ته اوړي نو ځکه د دې ځینه اوس د دې مشرق او د مغرب او د دې ده به شروع شو چا دا خبره هم کړې ده بعض مفسرینو وایي دا آیت نازل شوی دی په باره د قبلېدو کې بعض وایي چې د قبله دا آیت نازل شوی دی په باره د قبلې د بدلېدو کې بعض وایي چې نه ده په سفر کې د سفر د حالاتو مطابق نازل شوی دی چې سړی په سفر کې او د کوششو کې محنتو کې د قبلې د معلومولو او معلومه وته نه شوي یو طرف ته مونځ وکړي او د ده په ګومان سره همدغه قبلې او کوشش یې کړی او بیا وروسته ورته پته ولګي چې دا خو قبله نه وه نو د ده مونځ شوی دی وایي دا آیت د دغه خلکو دپاره دی الغرض په دې کې دا ده چې مشرق او مغرب ټول د الله دپاره دي ان الله واسع عليم یقینا الله پراخه فضل والا په هر څه باندې پوهه دی وقالوا اتخذ الله ولدا اوي دويچني ولد الله بچي دوز دي ګره د مشرکانو بل بما بل مرز الله بياني او دوی لرټنه مورکي او د پدي چې موږ سره وسو ايته مخ کثير شو يهوديان وي کنه موږ جنتياني او موږ د الله خاص خلک يو نو دي ځکه الله رټنه ورکي چې دته څنګه جنتياني او څنګه د الله خاص خلک چې الله له بچي ثابته وي یهود هم اللہ لا بچے ثابت کرے نصارا هم ثابت کرے د مکی مشرکان هم ثابت کرے سبحانه پاک دی اللہ د بچی نیولونا بل له ما فی السماوات والارض بلکہ داغه په اختیار کی دی هاغه سچ په اسمانونو او زمکه کی دی کل له قانتون طول داغه الله تابیدار دی اوس د کوم الله په اختیار کی چې اسمانونو او زمکه کی داغه بچی د څه ضرورت دی بچی ته حضور دا غچ راځي چې هغه کمزورې بدیع السماوات والارض ناشنا پیدا کون کې د اسمانونو او د ځمکې دی و اذا قضا امر او کله چې فیصله کوي دی او کار فانما يقول له كن فيكون نو وی هغه ته چې شان او غوشي دا د رب طاقت دی د کوم رب چې دا طاقت دی نو هغه ته سزورت دی چې بچی ونیسی وقال الذين لا يعلمون او ويغا كسان چې نه پويږي دلته مراد مشرکان دي د مکی مشرکان وبا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ماریزی کولی قسمه قسم دا کتاب ته په خپل جوړ کړی دی دا ته په خپل لسونی لیکل دی او دا شاعری دا او دا تلونی دا قسم ماریزی به کولی خو چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا الله د آیتونو بیان کړو دا مضبوط دلیل به بیان کړو او د دې سره بهر څه ختم شروع به شي وقال الذين لا يعلمون ويغ كسان چې نه پويږي لولا يكلمون الله ولي خبري نه کوي الله زمون سره ان الله تو چې مون سره په خپل خبري وکي او تاتينا ايه يا ولي نرازي مون ته يو معجزه ولي يو نخا يو دليل نرازي ستا پر رسالت باندې دا معجزي راغلي دي هم دوی نه دي منلي او به دې به د بیت ګوري چې الله دې مون سره خبريو كذلك دغشان ويلي دي قال الذين من قبلهم دغشان ويلي دي اغا كسانو چه دو دوين مخيو مثل قولهم دو دوين خبرو پشاش يعني مخي چه كم قومون ترشيوي دي كاغا يهود دي كنصارا دي خصوصا بني اسرائيل دي اغوهم دا قسم خبري الله وكري لك منك سر پرون ترشو درسي كان چه بني اسرائيل موسى عليه السلام تويلو لن نؤمن لك حتى نرى الله جهره من دا وخت پورې ایمان نه وروستا پورې خبره باندې چې سو پورې مونږ الله دې دې نه په خپل الله دې شا خبره مخکیم شي وي تشابهت قلوبهم یو شان شي دي زونه د دوی دی یو بل سره یا مشابه شي دي زونه د دوی یو بل سره کیسه دې یو ده قد بينا الايات لقوم يوقنون يقينا من بيان كل دي دير ايتنا دا خلق د پاره چې يقين لري
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا يقينا تمنغلي قلعي فحق سرا زيري وركونك أو يرى وركونك ولا تسأل عن أصحاب الجحيم أو تبوس بونك ليشيستانا ببارد جهنم يانوك فديزي كأسل مقصد داري چې پیغمبر ته کومه دې پر رګلې چې خلکو له یره ورکی د جهنم نه ويره او مؤمنانو له جنت زیره ورکی دی له معنی لګلې چې ته د مشرکانو مطالبي پوره کړو دا غوي کمی نه خي چاوي غواړي ته ولا نه خي راوړي نه تخپل دعوت کوه ته خلک یره ته خلکو له زیره ورکی او دوی پرې دوی سربا د دوی سربزي حساب کتاب کوم ولن ترضى عنك اليهود ولن نصارى حتى تتبع ملتهم او هیچری نرازا کیگی ستان یهودیان و ننصارا تردی پوری جی تروان شی ده دوی پا دین پسی ده گورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با کوشش کو ده یهود ده رزا کولو ده نصارا و ده رزا کولو ولی رزا کولو کوشش پا دی کو چی دوی دی دین ترواوڑی ده ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خیر خواهی وا ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بل سلالت نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی با د قریش ته مشرانو سره کیناستو یا د یهودو سره نصارو سره هغه کې به دعوتی مقاصد شیر کې چرته الله دې دې سره تر دین کوشش کی او پیغمبر به ډیر کوشش کو چې الله دې له هدایت ورکی رب العالمین یو عجیب قانون بیان کو چې د یهودو نصارو ته نه هیڅ کله ناراضی کیږي مگر الله چې تر دې په دین پسې روان شي دا د الله خبره چې کلم یو یهودی او نصرانی دا چې د مسلمان ناراضی اما نو پوشه چی لده پسر کسی چال لی او سلو بی جوڑه کلی دی مسلمان تا زکی چی دا اغا عرش والی ویل دی چرتم یهود و نصارا دی مسلمانانو نا نرازی کی یلا دا چی دا غوی پا دین پسی روان شی قل تورتو آیا این هود الله هو الهدا چی هدایت اصل هدایت چی هدایت دا اللہ دغ اصل هدایت تا تدوی تدا خبرو که ولئن اتبعت اهواءهم او كشرت روان شو تدوي بخواهشات بسي بعد الذي جاءك من العلم ورست داغين راغل تات علم ما لك من الله من ولي ولا نصير النبي استاد بارد الله طرفنا سوق بچكون كون مددگار اور حدیث کہ اللہ پیغمبر تو یہ پیغمبرہ وی کده دوی په خواهشاتو پسې روان شوی او رشت دغه علم نه چیتا ته درغلې دی نو هیڅ څوک به دې بچ نه کید الله نه نو پیغمبر خو دې سینه کوله خو په دې کې اصل تنبیه د مونږ ته ده چې تاسو به د یهودو نصارو په خواهشاتو پسې نه ځئ تاسو به ځئ په هغه وحي پسې چې الله درلیږلې ده الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته هغه کسان چې موږ ورکړې دی هغوی ته کتاب لولي دغه کتاب په لایق لوستو د هغې سره ګوره الله سبحانه وتعالی هغه بادشاه دی انصاف والی ذات دی د قرآن هم د الله انصافي کتاب دی چې کله دا خبر وکړه چې په اهل کتابو کې بېدین هم شتي په اهل کتابو کې نافرمانه مخلوق هم شتي نو وسوی چې په اهل کتابو کې مؤمنان هم شتي چې کوم کتاب ما غوی له ورکړې نو هغه کتاب دیسی الولی هغه تورات هغه انجیل هغه کتاب دیسی الولی او دیسی تابیداری کوي لکه څنګه چې په کار ده دیس خلق به کی مشتی لکه عبدالله ابن سلام رضی الله عنه دا د یهودو غټ عالم او چې کله حق پرست سړی نو بیا اسلام قبول کو نو الله سبحانه وتعالی وی چې په اهل کتابو کې دیسی خلق مشتی أولئك يؤمنون به دغه کسان ایمان لري په دې باندې و مې يكفر به او چا چې کفر وکړي په دې باندې فأولئك هم الخاسرون نو دغه کسان دوی تاوانیان دي اوس د آخري خطاب د بني اسرائيل ته يا بني اسرائيل اي اولاد يعقوب عليه السلام اذكروا نعمتي التي انعمت عليكم رايات كي نعمتنا زما اغا چي ما كري دي پتاسو واني فضلتكم على العالمين او يقينا ما تاسو غور كري فمخلوقات باندي پرون دا خبر من ستير شو چيني فمخلوقات فخبل زمانكي نور عام دا امت تقولنا غوره واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا او ويريگي دا غورزينا چې پکار برا نشي یو نفس د بل نفس نه هیڅ شي ولا يقبل منها عدل او نبا
قبل ديشي دي مجرم نفسنا سجرمانا ولا تنفعها شفاعة أو فايدة بنور كي دت سفارش دچا ولا هم ينصرون أو نبدا دويسر مرستكي دي سوى آيات منسر بارون ترشيره وسأل الله سبحانه وتعالى دي إبراهيم عليه السلام واقع بياني داغة تذكرة بكي دا كعبي دا جنولو تذكرة بكي دا إبراهيم عليه السلام دا أولاد تذكرة بكي دا دي سو وجه دا نيو وجه دا دا چه دي يهودو بدا دعوة كولا نصاراو بدا دعوة كولا او دغشان دا مكي مشركانو بم دا دعوة كولا چه منگ پاسل کی دا إبراهيم عليه السلام پا دين روانيو آغا زمانگا مشرو اللہ و توی راشی او گوری استاسو آغا مشر خودیسی نو لگه سنگ چی تاسوی اخو کلک موحید انسانو اخو دا شرک نپاک انسانو او تاسو پا شرکی اختی و ایذی بتلا ابراهیم ربه بی کلمات او کل چی امتحانو کو پا ابراهیم علیہ السلام بانی رب داغا پا یوسو خبرو سرا دا کلمات سو دا خبری سوی و دیگه بعد مفسرین و اختلاف ته و واضح دادا امتحان دغو چه اللہ و توی بچی پریده پشن از مکه کی دا امتحانو دا بچی دا لالولو تا اللہ ویلو دا امتحانو وور دا چولشه و دا امتحانو دا قوم دا طرف نشعلشه و دا امتحانو او دغشن دا بی بی سارا پا بارکی جی کم واقع را غلی واقع امتحانو و دیسی دیر امتحانات اللہ پا غبانی را وستیو و دا وسواری اللہ و ما پا دیری خبری دا دیرو خبرو ازمیخ اللہ و ما پا آغرا وستو فا اتمهن نواغ دا پورا پورا دا کرل پا دیم تیانون که پاش قال انی جائلو کلین ناس اماما اللہ ورتوی یقینن زگر زون که امتال را دا خلکو دا پار امام تبر دا خلکو مشری دین دا مسئل رو تا چی با دین که با سختی تیرکنو اللہ با دی مشر کی با دین که دا باز دا واری چی کور که ناسی ہو دا دین مشران تی جول شی و امامان و مبتیان او شیخ القرآن و شیخ الحدیث تی جول شی و دیو با کور که ناسی تا با دا اللہ دا دین دا پارا محنتو کی کوشش بو کی سختی با تیرے کی رب العالمین با تا دری دین سطور ہو گرزی دیز که اللہ وی کنن و ابراہیم علیہ السلام بنی امتحانات رو چی پاشو و امامو تی چی تا با دخل کو امامی قال او ابراهيم عليه السلام ومن ذريتي او زما د بچونه هم امامان جوړ کا مینه پلار په خپل بچو باندې او به ابراهيم عليه السلام نو چې زما د بچونه امامان جوړ کا کم نسل چر روان دي قال الله ورتوي لا ينال عهد الظالمين نرسيږي لو زما د امامت ور کول ظالمانو ته الله ورتوي چې تاسو بچو کې کم ظالمان دي کنه ظالمانو لزب الدين كي مشرتيا أغن وركوما وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا أو كلتش منغ وقرزو كور دا لا زيد جمكيدو دا پار دا خلقو أو زيد أمن مثابة للناس كور دا لا جكم دي بيت الله كعبة الله مثابة للناس يوم أنا جمكيدو دا زيد دا خلقو دا پار دا الدنيا دا هر قلت نخلق رازيالت ایو معنی بکی دا پرتا مثابت لینا دا سوابونو دا گتلو زیره خلق یا تلاوت کی یا تاجود کی یا منزون کی یا اذکار یا روجی یعنی چه حرم تور ننوزی نو علت بطل لازم دا خلق پیو عبادت بندینی نا دا سوابونو دا گتلو زیره و امن او دا امن زیره رب العالمین دی دا وبا او دا بیماری او دا امتحان دی اللہ ختم کی او اللہ دی بیا مسلمانانو لتوفیق ورکی حرمینو تلتلو او اللہ دی بیا غا حرمین روخانه کی پا غا عبادتونو سرچی غا فکی روانو واتخذو من مقام ابراهیم مصلا اوی منگا ونی سید مقام ابراهیم نزید منزا مقام ابراهیم دا غا اغا کانو پا کم بانی چی با ابراهیم علیہ السلام ولالو او دی کعبی اغا بادی کولا نو آغا کانه بیا اللہ دا حکومو کچی ردی سرخوا که دو رکات موز بکی چی کلت تواف ختم که وعهدنا الى ابراهیم و اسماعیل او منگا مضبوط حکوم کرو ابراهیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام تا ان طهر بیتی چی پاک ساتی کور زما لطائفین دا پار دا تواف کونکو والعاکفین او اعتکاف کونکو والرکع السجود
او رکو کون کو سجده کون کو دپاره الله ابراهيم عليه السلام ته او اسماعيل عليه السلام ته زما د کور مصافه ساتي ولي مصافه ساتي زکه چې دلته خلق توافونه کوي دلته اعتکافونه کوي دلته خلق رکوګاني لګي سجدي کوي دین له ثابت شو چې الله د کور صفائی او د الله د کور خدمت کول د غټ شرف ته چې ابراهيم عليه السلام او د غزوی ته الله دا وی نبی ابل سوق دي سي دي چاغوي چې زه نشم کوله يا مات بيزاول يزو بالله ذليل احكار وإذ قال إبراهيم أو كلتشو إبراهيم عليه السلام رب اجعل هذا بلدا آمنا اي ربا زما وقر زواد داخار أمن والا داخار كي يلا أمن راولا وارزق أهله أو رزق وركو سيدنكو دا داخارتا من الثمرات دا هر قسم ميوونا دا إبراهيم عليه السلام دواوا كي يلا داخار كي أمن راولا أو دلت يسو كسيكي قسم قسم ميوي ولا وركوا من آمن منهم بالله واليوم الآخر ها آغا چاہتا چه ایمان راوڑی دا دوینا پا اللہ و پا ورز دا آخرت ابراہیم علیہ السلام موحد دے ندیزی که اللہ اشارہ کئی دیتا چه اید مکی مشرکانو دا ابراہیم علیہ السلام خو پتا سمانی دا دا میوو دا خوراکو نو پیرزو آخو پا گیدا قید ولگو چه خوراک چالا ورکا چه پا اللہ بندی ایمان تا سنگوی چه مگ دا ابراہیم علیہ السلام پا لار روان رب العالمين مهربان باچا دے قال ويا الله ومن كفر او چاچی کفر کرے فامتعه قليلا ندلبم فيدوركم لغمدا یعنی مطلب دای جننا ابراہیم علیہ السلام ته الله وجتا وړ سخت قید ولګو اونې نزب دی دنیا کې کافر لمریزه ورکو سو وخت پوری دا فائدہ به دوی مخی ثم اضطره الى عذاب النار بیاب مجبورا راکاگم عذاب دورتا یعنی مجبور بیکم پا دیباندی دیبا لازم زی اگا عذاب تبور نلوزی او دا دعا اللہ قبول کردی دی ابراہیم علیہ السلام چی وستا سلال شیو گوری نمکا دا خار دا امن دی تردی چی علت دا کم سہروی چی علت گرزی او دا انسانان او دا هر سب خلق طول پا امن کیا چاہیے رہنے او دا شم پرا خریزت قسم قسم تری قوسر خلق تری سکون اگر تین ایسی او اللہ حری او رزق ورکی دا دی ابراہیم علیہ السلام اگر دعا و بئس المصیر او بد زید ورتگ او بد زید ورتگ دے دا ور دا کم لوش دا کافران سروش وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت أو ياتكا وخلتشي وشتول إبراهيم عليه السلام بنيادون دكور الله وإسماعيل وإسماعيل عليه السلام دوانا لليو دا خبر منغا بعام درسونه كي بيان كريم دا چي سي خبر دا چي دا كعبد إبراهيم عليه السلام نمخ كي وا وإبراهيم عليه السلام شرف دا دي دا عبادی رو چتا كري دا چي روتون را ثابت تي جي دا إبراهيم عليه السلام نمخ كي چم كم پیغمبران ترشوی دا غوی را گلی دي توافی کرده ده اللہ ده کور او باقی بانی او کل دلیل دایده یو دلیل بی ذکر کن بیرانه ده خبر او دی چی کل ابراهیم علیه السلام ده خپل بچی را وستو ده بی بی حاجره او وسرا اسماعیل علیه السلام او دوی پری خودو پا ده شر زکی نو سیوی وی یا اللہ ما خپل بچی پری خودی دی عند بیتی کل محرم ساده کور په خواږی خاله وسه ګورو ګره دته خو امر نه لې شو د اسماعیل السلام خو له وډی کې نو دا دلیل په دې باندې چې د غزي کې نه خوی د الله د کور کعبه د غزي کې وا شریف ابراهیم علی السلام شیر کړی د بنیا دونه آبادی آبادی راو چته کړی دا او دا ګور پلار او زوی دي چې دوان لګي د الله د کور په خدمت کې دي سي پلار او زوی او دا خوش نصیب پلار او زوی چې دوان د الله د دین په خدمت کې لګي ربنا تقبل منا دوانوی اے ربا زمانگنا اے ربا زمانگا قبول کا زمانگنا دا عبادت گورا ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام پر زمان بنی ری جا اللہ بدا قبول کیو گنے خچا و تویری دی چیدہ کعب جوڑا کا اللہ و تویری اللہ و تویری دی جوڑے کا او دے یو طرف تی ابراہیم و بل طرف تی دی اسماعیل علیہ السلام او بیم یری جا اللہ بے قبول کیو گنے او زمانگا دا تک خطای عبادتونا او سمر کمی پکی او پس سب طریقه بندی کو چی اغا موتا تا معلوم دی او بیام خمو تمین پراتیو چی زمان دا عبادتون با قبولی چرت دا نو ایو اللہ تا چی اللہ زمان دا عبادت قبول کا انک انت السمیع العلیم یقینا خاستا وریدن کے قبلون کے پوہے ربنا وجعلنا مسلمین لک اے ربا زمانگا وگر زمان منگ امیشت تابدار ستا
دا مسلم پاسل کی سمانت تابیدار و یا اللہ من دوانستا تابیدار وگر زوا و من ذریتنا امتا مسلمتا لک او زمان دا بچون یا دل تابیدار استا وگر زوا و ارنا مناسکنا او روخایا منگ تا طریقی دا عبادت زمانگا و توب علینا و مهربانیو کا پا منگ باندی انکا انت التواب الرحیم یقین خاصتا توب قبل انکے رحم کونکے ربنا وابعث فيهم رسولا منهم اي ربا زمانگا راوليگا پا دوئي كي پیغمبر دا دوئينا دان دا ابراهيم علیه السلام اغا دعا دا كي سو كي راوليگو بيا زمانگ دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم يا الله وي پیغمبر راوليگو پا دوئي كي راوليگو الله پا غوئي كي پیغمبر راوليگو جاغا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي محمد صلى الله عليه وسلم خديبا كيس يتلو عليهم آياتك تلولي با بدوي باندي آياتنا استا ويعلمهم الكتاب أو خيب دويتا كتاب يعني قرآن استا والحكمة أو دا سنة خبري حكمة مشهور قول دا مفسرين ودا دي الكتاب نخو مراد قرآن دي چي خيب دويتا كتاب قرآن والحكمة أو حديثون بودا خي ایج پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو قسم خبری بیان کری او دوانا وحیدہ قرآنی بیان کری او حدیثی بیان کری ویزکیم او پاکی بدوی لرا پاکی بدوی لرا دا بدو اخلاقونا دا بدو صفاتونا دا شرکنا انکا انت العزیز الحکیم یقینا خاصتا غالبا حکمتون والی ومن یرغب عن ملت ابراہیم او مخناری دا دین دا ابراہیم علیہ السلامنا إلا من سفيها نفسه مگر آغا سوك چه قمقل کی خپل زاد اس پا دی که رتن دا آغا چاہتا چه دا ابراهيم علیہ السلام دا دین نمخده لکا يهود و نصارا و دا مکی مشرکا چه وسره ویز توحید نمنم خو مخوالو دا ابراهيم علیہ السلام دا دین نگی اللہ و إلا من سفيها نفسه مخناده مگر آغا سوك چه زان پا زور قمقل کی خپل زان قمقل کو یا خپل زان تباکو یا د خپل ځان په کار باندې جاهل شو د کامیابی نه خطا شو د کامیابی لارې پریښوده ولی ولقد اصطفیناه فی الدنیا و یقینا منګه غوره کړو ابراهیم علیه السلام په دنیا کې او دوی دا پوښتنه انسان لار پریښوده و انه فی الاخره لمن الصالحین او یقینا هغه به په آخرت کې د نیکانو د ډلې نه ای اذ قال له ربه اسلم کله چې وی ابراهیم علیه السلام ته رب داغه تابیش زما د حکومونو قال او یاغه اسلمت لرب العالمین زه خو تابع يم د پاره د رب د مخلوقاتو دسی فرما برداری انسانو اشاره کوي الله دې ته چې اے يهود و نصارا او اے مشرکانو کم زیږی هغه او کم زیږی تاسو اسی دروغ او دعوی مکو چې زمونږ ابراهیم علیه السلام زمونږ نیکو زمونږ مشر هم دغه په حق داس انسان الله ته تابیش هغه یا الله ز تابعیم دی ته ګوره اوس الله دا خبره کوي چې په دې توحید باندې خو ابراهیم علیه السلام خپلو بچو ته نصیحت کړی دی او دغه شان یعقوب علیه السلام ووصى بها ابراهیم بنیه او وصیت کړی او په دې توحید باندې ابراهیم علیه السلام خپلو زامنو ته ویعقوب او یعقوب علیه السلام هم کړی سوال دا دی چې ابراهیم علیه السلام خو زامنو اسماعیل او اسحاق الله دې سوري نو چې ابراهيم عليه السلام وصيت کړو او اسماعيل هم کړو اسحاق هم کړو ناغه ان وصي ولې ذکر کو يعقوب يعقوب عليه السلام خو بسل کې ابراهيم عليه السلام نو سي دي او ابراهيم عليه السلام زوي اسحاق د دغه زوي دي يعقوب ولي الله دې ابراهيم عليه السلام سره يعقوب ذکر کو نو وجداده چې التو يا بني اسرائيل اي اولاد دجا د يعقوب عليه السلام الله وتويد التو غوري ستاسو دغه نیکه دا یعقوب علیه السلام دام یو موحد انسانو خپلو بچو ته څه وصیت کړو دي ته غوږ کېدی یا بنی ای زما زامنو ان الله اصطفا لکم الدین یقینا الله غوره کړی دی ستاسو دپاره دین توحید فلا تموتن الا وانتم مسلمون نو مه مړه کېږئ مګر په داسې حال کې چې تاسو مسلمانان موحدین یی ګوره یعنی دومره غوی په توحید باندې مهینو چې خپل بچو ته توحید وصیت کړو دینه دا فائدې مې ځکه چې بچو ته وصیت ته دین کوي د دینداري وته کوي خدوی به دا خبره کوله و یعقوب علی السلام مونږ ته ویل چې تاسو دا طریقه باندې بندگی کوي دا دروغ په یعقوب علی السلام جوړ دا به یهود و نصاراو کې او په دې مشرکانو کې د بیماری او په دې پیغمبرانو باندې دروغ ورته پد او دنه سبا دوم په امت کیم دی باز چې دروغ او حدیثونه بیانې او دا وی پیغمبر دی شوی دی
ناغوی دا خوجی منگ تی یعقوب علیہ السلام ویلی تاسو پدی دین زینا اللہ وی ام کنتم شهداء اید حضر یعقوب الموت آیا تاسو حضر وی کلی چی حضر شو یعقوب علیہ السلام تا مرک تاسو با وقتی ویس یعقوب علیہ السلام چی کلی مرکی دو تاسو دا خواکی گوری ناسو جی تاسو دوی جی دیسی کوئی اذ قال لبني ما تعبدون من بعدي كل چاغو يخبلو زمانو ته چي چا بندگي بكوي زمانه ورستو قالوا اغوي وتوي نعبد الهك من با عبادت کو استاد معبود چغال لاي و اله ابائك او د معبود د پلاران استاد يعني د يعقوب عليه السلام پلار شو کو اسحاق اسماعيل عليه السلام ترو ابراهيم عليه السلام نکو یعنی منگ با هم دا آغا اللہ بندگی کو دا کمو چی دغو او چی تو انسانانو کڑی دا آغا سوکی ابراهیم و اسماعیل و اسحاق چی ابراهیم و اسماعیل و اسحاق علیه مسلم دی اله واحد چی آغا یو معبود دی یک یوازی دی و نحن له مسلمون او منگ آغا تامیشت تابداریو تلک امت قد خلت دغا پیغمبران یو دل دا چی تیر شوی دا پا دیزی که اللہ سبحانه و تعالی رد کئی پا دوی باندی دی یهود و بکل دا فخرون کو وی زمنگا نیکون پیغمبران تیر شوی جی لکن انسا باز هم پا دی معاشرکن بازوی زمان پلار نکم مولیانی وی منگا جی دا اصل نمیاغانی وی او منگا جی دا اصل نمولیانی وی زمنگا پلار دا دیوبن نپاریغا و زمنگ نکا پا انڈیا کی سبق ویلو او اغا موبتیو او دیبا پا یو گنا باندی برک نلگی خدا خبر اکی جی زمنگ نکا موبتیو او زمنگ تردیر خسدو او زمنگ پلار خسدو اللہ وی تلک امتن قد غلط دا خویو دل رجی تیر شوی لها ما کسبت اغوی دا پار بدل دا آغا عملونو دا چی اغوی کرید ولکم ما کسبتم استاسو دا پار بدل دا آغا عمل دا جی تاسو کرید هر یو ته بداغه د خپل عمل بدله ملایږي په دې بدله نه لګي چې زما پلار سره کچړاو او ځکه یو شاعر وی ليس الفتى من يقول كان ابي هغه ځوان څه ځوان نه چې دا کیسې کې چې زما پلار دي څه زما پلار دي بس کی نه ګن بری تاوی را تاوی د پلار بدري به نه زمونږ پلار دا کړو زمونږ نیکه دا کړو دا خو تر پلار بدري به نه دا خو څه ځوان نشو خو ځوان سوکته و ان الفتى من يقول ها انا ذا اصل ځوان هغه دی چې وی دا زما زما دا کردار دی دا کیسې پرې دی چې زمونږ نیکونه پیغمبرانو الله وی دا خپل عمل له استاد خپل عمل ولا تسالون عما كانوا يعملون او تپوس بنکی تاسو نه دا هغه عملونه چې هغه کول وقالوا كونوا هودا او نصارى تهتدوا او وی دوی چی شی یهودیان یا نصرانیان نو هدایت به عمومی در دوی بلا خبره وی که هدایت غاری نو سشی یا یهودیان شی یا نصارا شی قل تورتو وایا بل ملت ابراهیم حنیفا بلکه من تابداریو د دین د ابراهیم علیه السلام چی اغا کلک موحدو منگا نپ یهودیت پسیزو نپ نصرانیت پسیزو من خو پا ابراهیم علیه السلام پس روانیو چی اغا حنیفو حنیف اصل کی ستوی کلک موحد چی متوجه اللہ تا وما كان من المشركين ونو غد مشركان ود دليل وسلوي تاسو تم خپل ایمان خاره کی يهود تو وې نصارا تو وې چې زمون خدای ایمان دی وای ورېزا پدې کې څه نقصان دي تاسو بیان کی هغه څه دي قولو تاسو وې آمنا بالله من ایمان راوړې په الله باندې وما انزل الينا او هغه څه چې نازل شي وي دي مونږ ته وما انزل الى ابراهيم واسماعيل واسحاق ويعقوب والاسباط او پاگ سمنگ ایمان را وڑی دی چی نازل شوی دی ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب علیه السلام او دا غوی بچو تا وما اوتی موسی و عیسی او پاگ سر چی ورکڑی شوی دی موسی و عیسی علیه السلام تا وما اوتی النبیون من ربیم او پاگ سر چی ورکڑی شوی دی نور و پیغمبرانو تا دا طرف دا رب دا غوی نا زمنگ پا دیار سی ایمان دی سمر پیغمبرانو چې نمونه ذکر شو کنه دوی ته چې څور کړی شي زمو په ایمان دي د دوی نه علاوه چې کوم پیغمبران دي الله ولې څور کړی دي آسماني کتابونه دي وحید په زمو په ایمان دي لا نفرق بین احد منهم منګه جداوال نه راولو په میز د هیڅ چا کې د دوی نه منګ د پیغمبرانو په منځ کې فرق نه کوو پس کې په ایمان راوړو کې یعنی په ټول باندې زمو ایمان یو شان دی اگر که فضیلت او مقام دغه یو شان نه دي دلته ګوره دا فرق او څه مطلب شری یعنی په ایمان کې فرق نه راول نور خو موږ دې سوایو که اوس په ټول پیغمبرانو کې ګوره پیغمبر څوک دی هغه زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی نور خو ته نه رسی نو فرق راغی خو دلته فرق څه معنی ده یعنی موږ فرق نه راولو په ایمان راولو کې موږ ټول پیغمبرانو باندې ایمان دی
ونحن له مسلمون ومن خاص دغه الله تابداريو فإن آمنوا بس كدو إيمان رولو دي يهود نصارو دي مشركانو كي إيمان رولو بمثل ما آمنتم به فشان دا آغا چه تاسو إيمان رولو ده پاغي بانده دا خطاب چاته ده کچرت دو ایمان راوړو پشان دا ایمان چې تاسو راوړې تاسو مراد څوک دی منګه نه تاسو مراد صحابه کرام دي چې دا وخت کې کله چې قران نازل شو صحابه کرام ته خطاب یعنی مطلب دا شو دا فائدې دې ساتي چې ایمان هغه قبول لید الله په نس چې هغه صحابه کرام د ایمان په شان دي په دې کې رد په خبيسانو باندې چې هر مقام غوي د صحابه کرام په شان کې ګستاخیانی کوي او ثابتی چی دا غوی ایمانون کمزوری و توای ظالمه اللہ خودلتا ویوی که دا غوی دا ایمان پشان ایمان ویابا کامیابیه و این تولو او کدوی وگر زیدل فا انما هم فی شقاق نو یقینن دوی پسخ اختلاف کی پراتلی فسیکفی که هم اللہ نو زرد چی کافی بشی استا اللہ دا طرف دا دوینا یعنی استا دا پار اللہ کافی دے دوی مقابلی تا اللہ کافی دے استاد پارا وہو السمیع العلیم او اللہ وریدن کے پہر سبان دی پوہ دے صبغت اللہ تاسو زان رنگ کی پر رنگ دین دا اللہ اس اللہ سبحانہ وتعالی دیج کی دوی پا بلا مسئلہ باندی رت کے خاص کر نصاراو کی دار واجو اپا دی بے فخر کو چکل بسوک نصرانیشو نو دی بے پا زیر رنگ باندی رنگو زیر رنگ به دې بدن لور کو دا به وي دا مونږ ته عيسى عليه السلام خوري دي او په دې کار به دوی ډېر خوشالي دي الله او ته دا رنگونه مونږونه په کار نه راځي اصل رنگ څه دی صبغة الله تاسو ځان رنگ کوي په رنگ دین د الله د الله د دین په رنگ کې ځان رنگ کوي دغه اصل رنگ دی ومن احسن من الله صبغة او څوک ډېر ښایسته دی د الله نه په رنگ ورکولو کې ونحن له عابدون او من خاص داغه دپاره بندگی کوونکي یو قلت ورته ووایا اتحاجوننا في الله آیا تاسو موږ سره جګړې کوئ په باره د الله کې وهو ربنا او حال دا چې هغه زموږ رب هم دی وربکم او ستاسو رب هم دی ولنا اعمالنا زموږ دپاره زموږ عملونه دي ولکم اعمالکم ستاسو دپاره ستاسو عملونه دي ونحن له مخلصون او منگا دا دغا اللہ دا پار اخلاص کون کیو ام تقولون آیتا سوائی ان ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسباط آیتا سوائی چی یقینن ابراہیم اسماعیل اسحاق و یعقوب علیہ السلام او بچی دا دوی کانو هودن او نصارا وو اغوی یهودیان یا نصارا اغوی بدا خبر کو لکن دی پیغمبرانو تبی یهودیان یا نصاراوی اللہ خطا سدا خبر کوئی قلت ورتوایا اانتم اعلم ام اللہ ایتا سخفوئی گئی دا غوی پا مذہب بانی کنا اللہ خبوئی ایتا سسن پتو رگی جدا یہودیانو کنا نصارا اللہ وی اغم موحدین نو تا سخفوئی کنا اللہ خبوئی ومن اظلم ممن کتم شہادتا عنده من اللہ او سوک دے دیر لوی ظالم دا آغا چانا چی پتی حق چی دے دسر دے دا اللہ دے طرفنا یہ سڑی دا پتہ رہی چی ابراہیم علیہ السلام موحید دا پیغمبران طولو دین یو توحید طرف تے دعوت ورکڑے دے دا حق پٹی اوی نجی آگوی منتداویلی اللہ وی دن اللہ زالیم بے سوکشتی وما اللہ بغافل عما تعملون او ندے اللہ نا خبر دا آگا عملون نچی تاسوی کوئی تلک امت قد خلت دغا پیغمبران یو دلد چی مخی تیر شید لها ما کسبت و لکم ما کسبتم اغوی دا پار بدل دا آغا عملون دا چی اغوی کلی دی او ستاسو دا پار بدل دا آغا عمل دا چی تاسو کلی دی ولا تسألون عما کانو یعملون او تپوس بنکی گی تاسو نا دا آغا عملون چی اغوی بکول وش گور دا قبلی مسئل را لہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چکلا مدینی تا ہجرت کونو تقریبا ولس میشتی بیت المقدس تا بمخکو و موز بیکو او دای خوخو چی اللہ زمان دا قبل کعبی تا کی تکی چی دا کعب دا ابراہیم علیہ السلام قبلمو نو پا مخبی دی اسمان تا کتورا کتو چی اللہ بکل عمر کئی چی تدا خپل مخ کعبی تا کا او بی اللہ دا غشان کرد چی اگر تفصیلی مسئلی دلتا مگا تفصیل نیشو بینو ہے روز داگه و باره که اللہ خبر کهی سیقول السفهاء من الناس زرده چی ویبا قمقلان ده خلکونا ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها
چی سشی والا والدوی ده هاگ قبلینا یا ده قبلی ده دوینا هاگ چی و دوی پاغی باندی قم اخلال خوب ده خبری کی کرد چی دوی خو مخ کی ده کابی طرف تا به مخ کو بیا بیت المقدس تا مخ کو وش ده بیت المقدس نی بیا کابی تا مخ کو نو ده قم اخلال بوز ده خبری کی چیره سشی دوی والا وال نو تورتوایا قول تورتوایا لله المشرق والمغرب ده اللہ ده پار مشرق و مغرب ده بس ده اللہ مرزی ده نو و چه الله من تو وجدت سو کابیت مخ کیو منگه کابیت مخ کو چه الله را تو بیت المقدس مخ کیو منگه بیت المقدس مخ کو مشرقم دالله ده مغربم دالله ده مرزی داغ چه دی یهدی من یشاء الى صراط مستقیم هدایت کی چاته چی او غواڑی نیغی لارتا وكذلك جعلناكم امه وسطا او دغشان منگه تاسو گرزولی غور امت عدل و انصاف و امت فطول امتون که غور امت لازمون در امت لتكونوا شهداء على الناس لدید پاره جتاسو شی گواهان پا خلقو باندی و يكون الرسول عليكم شهيدا او شی پیغمبر گواه پا تاسو باندی یو حدیث که دار ازی چی کل اللہ سبحانه و تعالی دی نور امتون نتپوسو که چستاسو دی پیغمبر تاسو تا دا حق بیان کرو کنو دا دینی تا بیان کرو کنو نو بازو بکی منکر شوی ننو بیان کرو ا پیغمبر بوی چی ما بیان کرو اللہ بوتوی سوک گوائی که جتا بیان کرو نا بوتوی چی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم امتیان دا دی خبری گوائی که نزکا اللہ لتوی لتکونو شهداء آل الناس تاسو با گوانی پا خلکو بانی او بیا با پیغمبر گواشی پا تاسو بانی پیغمبر بوی چاو یا اللہ ما دوی تم حق بین کرده و چی چا منل ده نید منل ده اگر حساب ہو سر اللہ کی وما جعلنا القبلة التي كنت عليها او منگ نده گرزولی قبلہ اگر چی ویت پا غیبان دی و سر اللہ گور ده قبلی ده بدلولو حکمتون بینی چی ولی اللہ ده قبلہ بدل کرده نو اللہ وی منگ نده گرزولی قبلہ اگر چی ویت پا غیبان دی الا لنعلم من يتبع الرسول مگر د دې لپاره چې راهکار کو منګه سوک چې تابعداری کوي د پیغمبر ممن ينقلب على عقبيه دا هغه چانه چې اوړي په خپل پوندو باندې چې کله الله امر کو چې قبل اوس مخ ست واړوي کعبه ته نو پته به ولګي چې سوک تابعداری د دې پیغمبر پر اشتیا کې اوسو کې نه کوي وان كانت لكبيره الا على الذين هدى الله او يقينا دا خبره یعنی بدلول ده قبلی خامخا گرانه و مگر پاگ کسانو چه اللہ ورته هدایت کرده چه اللہ ورته هدایت کرده که بس اگوی تیز گرانه نده چه اللہ ورتوی بس اگوی بی اللہ ویلی دیده اون بگیسه کار ده واسه وما کان اللہ لیوضیع ایمانکم او نده اللہ چه برباد کی منزون استاسو دلتر ایمان نمورد منز ده خدا آیت ده آگ خلق و بارک نازلی شویده چی دی بیت المقدس ده منزون کرده و پاگ وقت مرو صحابه کرامو بده تا پروس کهو چیره اللہ بده اگوی اغا منزونه قبول کرده و کنه بی اللہوی ویا قبول لی دستاسو منزونه نزایه کو این اللہ بین ناس لرعوف الرحیم یقیناً اللہ پخلکو دیر شفقت کون که مهربانه ده قد نرا تقلب وجهی که فی السما یقیناً منگینو علول رالول یا یقیناً منگینو بیا بیا وریدل دمخستا اسمان طرفتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخ اسمان تکت فلنولینک قبلتا ترضاها نخامخا منگا علو تا دیسی قبلیتا چی تخو خیاغا چاگا کابدا فولی وجهک شطر المسجد الحرام نوالا ومخبل پا طرف دا مسجد حرام وحيثما كنتم او چرت چمتا شوئي فولوا وجوهكم شطرة نوالو مخون اخبل پا طرف در مسجد حرام وإن الذين اوتوا الكتاب او يقيننا كسان چه ورکر شويدا اغويت كتاب ليعلمون خامخا پوئيگي انه الحق من ربهم چه دا قبل بدل دل حق دي دا طرف در ربد دوينا خدا سوک دی چه اللہ ولی کتاب ورکڑا یهود و نصارا خدا یهود و نصارا و تسنگ پتر چی دا قبل بدلی دل حق دی زکی چی دا گوی پا کتابونو کم دا تذکر دا غلی وا چی آخرنه پیغمبر چی کم رازی دا غل قبل و بیا کعبی تا بدلی گی دا اللہ وی دی ظالمان تا خب پتر دا او دا دوی پا کتابونو کم دا مسئله دا و بس زد دی چی دا گی دلائسه نمانی وما الله بغافل عما يعملون او ندی الله بخبر دا غا عملون نچی دوی کی پدی باندې به اکتفا وکړو.
او اللہ دی منگا پوکی پا قرآن و حدیث من دی هذا والله اعلم وصل الله وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.